د بلخ ولایت بزګران وایي چې طبیعي آفتونو سږکال د پنبې حاصلات بشپړ زیانمن کړي. دوی وایي چې حاصلاتو نشتوالي له امله یې خپلو ولاړو کښتونو ته څاروي ورپرېښي. په بلخ ولایت کې یو شمېر بزګران وایي چې حاصلاتو نه درلودلو له امله یې خپل کښتونو ته څاروي ورپرېښي. په همدې حال کې د بلخ ولایت د کرنې اداره وایي چې یاد ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې د پنبې حاصلات بشپړ طبیعي آفتونو ځپلي او ځایي خلک یې د سختو اقتصادي ستونزو سره مخ کړي. حاصلات فخته جمع‌آوری نشده، اما ما خبر داریم که یک قسم مرض گرفته. حاصلات فخته در ولسوالی چمتال و بلخ و چاربولک از سالهای گذشته حاصلاتش کمتر میشه از نظر پیش بینی. خدای نور د بلخ ولایت یو له هغه بزګرانو څخه دی چې خپله ټوله دارایي د پنبې په کرلو مصرف کړي، خو اوس یې خالي جیبونه ځوروي او د فصل څخه یې هیڅ حاصل نه دی ترلاسه کړی. یو جیره باندې د خرڅې کړي دي 10,000 40,000 هم پې مصرف کړی ده، کوټې تیل او قلبې مصرف هم پې کړی ده او بیرته راته هغه نه جوړوي. 10 روپۍ هغه راته بیرته نه جوړوي. سږکال حاصل ونه شو، تاوان ده نګه. د بلخ ولسوالۍ ډیری کروندګر یا طبیعي آفتونو ناهیلي کړي او خپلو ولاړو دغه فصلونو ته یې څاروي ورپرېښي. نقص یک 20 جیر پخته کشتیم، مثال 2 لک روپه خرج کردیم، اینال سر مالدارا چه صدا کنه مامور 10,000 نمیخره. ما دولتی است که اولا برای ما آب آشامیدنی پیدا کنه، دوم آب زراعتی ده ما چی کنه بیاره که نه ولی میبینی که یک ما 40 روز ده ما مردم آب میاره. در گریب زمینم که کسی کاری ده باشه از امو 50 سر پخته گرفته نمیتونه. بسیاری مردم مالا امیال پیلن علاقه ده در بین پخته. هر کال په بلخ ولایت کې څه باندې په 25,000 هکتاره ځمکه پنبه کرل کیږي، خو د طبیعي آفتونو له امله سږکال د پنبې کښت دقیق شمیر نه دی معلوم.